خلقو چې د دې خبرو اثر زما په زړه څومره شوی دی او د دې سړي په زړه څومره شوی دی. دا خبرې دومره موږ او تاسې تکرار کړو چې د خبرو اثر زموږ په زړه کې وشي. ځکه سرم چې درد کوي او پیچکارۍ د درد وکړو نو پنځه دقیقې بعد موږ ډاکټر ته وایو چې ډاکټر صاحب الله دې خیر درکړي، درد مې ښه شو. او که درد نور هم زیات شي نو ډاکټر ته څه وایو؟ باور وکړه چې پیچکارۍ دې په ما بد اثر وکړو. چې نن زموږ معامله، معاشره، اخلاق، د زندګۍ ټولې شوبې صحیح وچلېږي. زموږ مړې او ژوندې نو زما عزتمند ورونو، اوس الله موږ تاسو ته یوه موقع راکړې، یو موقع الله راکړې چې موږ او تاسې زما عزتمندو غټې غټې خبرې چې بېرته د دې میدان نه روانېږو چې د صحاباو غوندې اعلان وکړو کور ته چې لاړم، چې لاړم. ما ورونو یقین وساتئ چې په یو کلي کې زما عزتمندو ورونو اور بل وي او که لارې زه ورته ډوډۍ خورو او هغه کلي نه اور تاو دی او ماشومان پکې سوځي یا زنانه پکې سوځي یا سړي پکې سوځي، ایا موږ ته به دا ډوډۍ خوند راکړي؟ که یو لاروی تېرېږي اور ته وګوري، موتا ته وګوري، نو څه به وایي؟ ظالم به وایي که عادل به وایي؟ اورونو دا لږ راویښ کړه. اورونو اوس د دنیا په اور کې چې مړ شي خو جهنمي فیصله په پې نه ده شوې چې دا به پې جهنمي، خو چې اعلان پې وشي چې پلانې جهنمي خذوه فغلوه وینسئ زنځیرونو کې وتړئ ثم الجحیم صلوه، بیا یې اور ته واچوئ. ثم فی سلسله ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه انه كان لا يؤمن بالله العظیم. دا زنځیرونو کې وتړئ ځکه په دې لوی الله باندې د ده باور دی. زما عزتمند ورونو، لا یؤمنو بالله العظیم، په الله یې باور نه و، د الله په خبرو یې باور نه و. نو زما ورونو چې زموږ او ستاسې دې مرکز ته څوک راننوځي چې داسې اخلاق ورسره وکړو چې زموږ د اخلاقو نه متاثر شي، اخلاق ورته تاسو که استقبال کې ناست یو، بهترین څیز چې د قیامت په ورځ د اعمالو په تله کې ټول کوي هغه د مسلمان ورین تندی دی. چیرې ورونو؟ ورین تندی. انک لعلی خلق عظیم. ای زما حبیبا، ما ته د اوچتو اخلاقو والا پیدا کړې. اوچت اخلاق، اوچت اخلاق کن ما ایزت بندو فتا با مختلف حالات آلی و ای تری شیان دی علماء لکی ما ایزت بندو رونو تری شیان داسی دی چی آغا دا اعمال و بطل کی نظری گی و کرام و کاتبین نشی دی کلی. سو شیان دی رونو؟ تری شیان دی. داود علیہ السلام در خلق کلو رب دا دا اعمال و تل ما تراو گیا چ الله پاک ورته وخدلو. داود علیه السلام بېهوشه پرېوتلو چې ور ربه دا به څوک ډکي، دا به څوک ډکي؟ دا خو د مشرق نه تر مغربه پورې اوږدې پلې. زما عزتمند ورونو، نو الله جل جلاله درې شیان، یو دا چې فمن عفا واصلح فاجره على الله، چا چې عفو وکړه مسلمان ته او ټول چاره وکړه د مسلمان سره، د ده اجر په چا دی؟ بس الله دې اکثر وبندي. نن لویه صلحه څه ده ورونو؟ چې د خالق او د مخلوق تر منځ صلحه وشي. خالق وایي دروغ مو وایې، موږ وایو چې ته کینه په خپل ځای د دروغو نه بغیر کار نه جوړېږي. وایو که نه وایو ورونو؟ خالق وای غیبت مو کوه، موږ ورته وای چې خالق سره شوی ولې از بلا شته په کینو د زاره په نو ایمه. رب العزت وای مګور پر دې زاره نه کوه، موږ وای دا سترګې نو څه ته پاره دي؟ دویم سیز چې الله پاک د اعمالو تل دا نشي تللی، هغه صبر دی.
انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب. الله صابرون ته به حساب بدل ورکړي.